سلامونه دوستانو، د ایکسل پروګرام دوهم درس ته ښه راغلاست. راځو ایکسل پروګرام خلاصوو. په ایکسل پروګرام کې موږ اول پر دې صفحې باندې بحث کوو. اول دوهم د لارې موږ کولی شو چې یو نوی ورک بوک او یا هم یو خالي ورک بوک راخلاص کړو. چیرې تاسو غواړئ چې مثال په یو خالي ورک بوک کې او یا هم په یو نوي ورک بوک کې کار وکړئ، نو د هم څخه استفاده کولی شئ. دلته پر دې باندې کلیک کوو، موږ دا ورک بوک ته راځو. نو نن په فایل باندې به بحث وکړو. د نیو د لارې موږ کولی شو چې نوی ورک بوک واخلو. همدا ډول کولی شو چې دلته تاسې که چیرې انټرنیټ ته لاسرسی ولرئ او تاسې داسې مثال لکه دلته چې جوړ شوي اوس وګورئ، د بیل سټیټمنټ دی یا د بلډ پریشر ټریکر دی، دلته جوړ شوي مایکروسافټ کمپنۍ لخوا جوړ شوي دي. که چیرې مثال دا مو نه وي په کار، نور غواړئ چې سرچ یې کړئ، آنلاین ټمپلیټ ته لاسرسی ولرئ، نو دلته سرچ کوئ، تاسو ته پیدا کوي. بل اوپن لرو. د اوپن د لارې موږ کولی شو چې ذخیره شوي ورک بوکونه یا مثال هغه شیټونه چې موږ ذخیره کړي یې، مخکې مو کار پکښې کړی، هغه خلاصولی شو. نو که چیرې تاسو مثال غواړئ په یو ورک بوک کې کار کوئ خو غواړئ یو بل نوی راخلاص کړئ، نو د کنټرول ان په واسطه کولی شئ. شرکت یې کنټرول ان دی د نیو. اوپن ته راځو. د اوپن د لارې اوس مثال دغه ما راخلاص کړي دي دلته. که چیرې تاسو مثال دلته په دې پي سي کې یا مثال پرسنل کمپیوټر کې دلته مو ذخیره کړي، یا مثال دلته یا په براوزر کې ستاسو د خوښ یو ځای کې مو ذخیره کړي، نو د اوپن د لارې کولی شئ چې تاسې هغه ذخیره شوي راخلاص کړئ. زه راځم براوزر ته. په براوزر کې فرض مثال په ډیسکټاپ باندې زما سره دغه یو سالري لیست دی، پر دې باندې کلیک کوم. کله چې مثال تاسو کوم ذخیره شوی فایل خلاصوئ، دلته په اوپن کې موږ یو څو اپشنونه لرو. اول اوپن لرو. اوپن یعنې راساً چې دا کوم فایل چې موږ انتخاب کړی دی هغه فایل راته راخلاص کړم. او د دوهم اپشن بیا دا وظیفه لري، اوپن ریډ اونلی، یعنې دا کوم فایل چې موږ انتخاب کړی دی دا د ریډ اونلی په شکل موږ ته راخلاص کړي. یعنې څوک دې مثال داسې ګورئ، دلته چې موږ راخلاص کړي دلته ریډ اونلی ورته انتخاب شو، یعنې دا د یوازې د ریډ اونلی په شکل یعنې لکه څوک چې وایي په بل شکل نه. برته راځم براوزر ته، ډیسکټاپ ته بیا راځم، دا انتخابوم. دریم اپشن چې دی اوپن از ا کاپي، دا کوم اصلي فایل چې تاسو انتخاب کړی دی، پر مثال غواړئ چې په هغه کې تغیرات راولئ، کار پکښې وکړئ، خو اصلي فایل خراب نشي، یا مثال په هغه کې تغیرات را نشي، نو دغه کوم فایل چې تاسو انتخاب کړی دی د تاسو د از ا کاپي په شکل د کاپي په ډول تاسو ته راخلاصي. او اوپن ان براوزر دا دومره مهم نه دی، خو بیا مې لنډه یادونه به پر وکړم. که چیرې پر مثال تاسو دغه فایل غواړئ چې د ایچ ټي ایم ایل په شکل یا مثال د انټرنیټي صفحې په شکل تاسو ته خلاصي، نو هغه کوم فایل چې مثال تاسو د ایچ ټي ایم ایل یا مثال د ویب پیج په شکل سیف کړی نو هغه درته خلاصي او هغه وخت دا فعاله کیږي. او اخري دا اوپن ان پروټیکټ ویو دا وظیفه لري، پر مثال چې دا کوم فایل چې تاسو انتخاب کړی وایاست چې دا فایل موږ ته د از پروټیکټ ویو په واسطه هغه په شکل موږ ته راخلاص کړي، یعنې څوک تغیرات پکښې رانولي، یوازې دې وګوري، مثال هېڅ تغیرات پکښې رانشي. نو دا انتخابوئ، اوپن کوئ، او که چیرې مثال راسم غواړئ چې یا یوازې د اوپن سي، نو بیا تاسو ته دې د اوپن په شکل راخلاصي. دوستان د نن ورځې دوهم درس همدومره و. که چیرې ویډیو مو خوښ شوی وي، ویډیو لایک کړئ، چینل سبسکرایب کړئ. مننه.